که تاسو هم د سوشل میډیا لپاره ویډیوز جوړول غواړئ او ستاسو سره یو ښه مایک نه وي نو هیڅ خبره نه ده، ځکه ستاسو سره په موبایل کې CapCut اپلیکیشن انسټال او د دې په مدد سره تاسو خپل اواز چې کوم دی هغه بالکل د مایک په شان کولی شئ، مطلب صفا کولی شئ. کله چې تاسو ویډیو ریکارډ کوئ نو په هغه ویډیو کې په بیک ګراوند کې شور د اواز سره سره پکې شور یا د ګاډو اوازونه د مرغو اوازونه یا نور څه داسې کشارې پکې کېږي. نو که تاسو غواړئ چې دغه اواز زه صفا کړم بالکل د مایک په شان کوم نو تاسو یې کولی شئ. نو دا ویډیو تاسو مکمل وګورئ، تاسو پوه شئ. زه موبایل سکرین طرف ته مکمل طریقه درته ښیم، خو دې نه مخکې که تاسو چینل نه سبسکرایب کړئ خامخا سبسکرایب کړئ، ویډیو لایک هم کړئ، شیر هم کړئ، ځکه دغه شان انفارمیټیو ویډیو زه روزانه خېږم چې ستاسو نه بیا میس کېږي نه. هر سړی دا طریقې زده کړي چې څنګه موږ خپل اواز صفا کولی شو. چې کله هم تاسو خپل ویډیو ریکارډ کوئ تاسو بیا راوړئ په CapCut کې ایډیټ کوئ، نو چې کله هم تاسو ایډیټ کوئ بیا تاسو خپل ویډیو راواخلئ او په دې باندې کلیک کړئ. چې کله هم تاسو په دې باندې کلیک کړئ بیا دې ښي طرف ته معمولي سکرول کړئ، ټول اول چې کوم دی د اواز چې کوم دی د ویډیو نه جدا کړئ، مطلب ایکسټریکټ آډیو باندې کلیک کړئ. نو تاسو په ایکسټریکټ آډیو باندې کلیک کړئ نو تاسو دا ویډیو به ځان لشي او د اواز به ځان لشي. تاسو بیا په آډیو باندې کلیک کړئ، چې کله هم تاسو په آډیو باندې کلیک کړئ نو د ښي طرف ته سکرول کړئ، دلته کې لیکلی دی ریډیوس نایز، تاسو په دې باندې کلیک کړئ. نو د ریډیوس نایز ته مخامخ راټاګل چې کوم دی دا به آف وي، د تاسو آن کړئ، بیا تاسو په ټیک باندې کلیک کړئ. چې کله هم تاسو په دې باندې کلیک کړئ نو که تاسو په دې ویډیو کې په بیک ګراوند کې څه شوري یا پکې کشارې د ګاډو اوازونه یې پکې دا به ترې لرې شي. اوس بیا تاسو په دې آډیو باندې کلیک کړئ، د ښي طرف ته سکرول کړئ نو دلته کې به لیکلی آډیو افیکټ، تاسو په دې باندې کلیک کړئ. چې کله هم تاسو په دې باندې کلیک کړئ تاسو به دغه شان انټرفیس شو شي. دلته کې بیا په دویم نمبر باندې کوم چې دا افیکټ دی د مایک هګ تاسو دا ښکاري، دا تاسو په هر ځای کې ملاوېدی شي، دلته کې زما سره په دویم نمبر دی، تاسو به کې دا یو وګورئ او دا تاسو اپلای کړئ. چې کله هم تاسو دا اپلای کړئ نو تاسو دا اواز تاسو بیا وګورئ، دا بالکل د مایک په شان شي، مطلب تاسو په مایک باندې ویډیو ریکارډ کړئ، اواز هم ریکارډ کړئ نو بالکل دا به د مایک په شان شي. که چېرته تاسو بیا په دې ځای کې ویډیو ریکارډ کړئ چې هلته کې ډېر زیات شوري نو بیا تاسو راشئ، دلته کې لیکلی انهینس وایس، تاسو په دې باندې کلیک کړئ، الاو باندې کلیک کړئ او دا چې کوم دی ته مخامخ راټاګل دی په دې باندې کلیک کړئ او دا تاسو فول کړئ. نو دې نه بعد تاسو خپل ویډیو وګورئ نو په دې کې چې کوم آډیو دی کوم اواز دی بالکل صفا شوی، بلکې د مایک په شان به شوی. یو ځل خامخا ټرای کړئ چې تاسو ته پته ولګي، او که چینل هم نه سبسکرایب کړئ خامخا سبسکرایب کړئ چې تاسو نه بیا دغه شان ښکلي مزیدار انفارمیټیو ویډیوز مس کېږي نه.